اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. د پیغام چینل ګرانو کتونکو، زه ستاسو کوربا زړګی علی خیل په دې هیله حاضر یم چې تاسو به روغ جوړ او خوشحاله یاست. شاعر وایي: په اخلاص او په محنت کې ځان رهبر کا، په اخلاص او په محنت کې ځان رهبر کا، ترجمان د خپل تاریخ سه ځان دستر کا، چې ښکاره دي کې د علم په محفل کې، چې ښکاره دي کې د علم په محفل کې، په قلم ځان د لفظونو جادوګر کا. ګرانو کتونکو، تاسو به د دې شعر هم پوه سوي یاست چې د نن خپرونه څه موضوع لري. زموږ سره یو ډیره ښایسته موضوع ده او ډیر درون میلمه هم لرو، خو لږ خاصه د تاریخ په خواځم چې آیا موږ پښتانه، دا ځپلي پښتانه، ولې له تعلیمه، له علمه، له پوهه دومره لرې اوسېدلی یو؟ آیا دا د چا د لاسه؟ د وخت د کړکیچنو لاسونو د لاسه؟ آیا د مذهب پرستانو د لاسه؟ آیا د کوم پرستانو د لاسه؟ آیا د جابیرانو، استعمارګرو د لاسه؟ که خپل د لاسه؟ ګرانو کتونکو، نن موږ ډیر درون میلمه لرو، محمد فرید صاحب. محمد فرید صاحب، تاسو ته موږ په خبرونه کې راغلی وایو. خیر اوسئ، مهرباني. زړګی صاحب، ستاسو د پیغام ټي وي ټولو سټافو، د ټولو کتونکو سره، د ټولو هغه کسانو چې تاسو سره په دغه پروګرام کې ونډه اخیستې ده، ډېر د زړه له کومې مننه کوم چې موږ ته په دې ښایسته پروګرام کې او ډېر قیمتي پروګرام کې بلنه راکړې ده. الله تعالی تاسو خوشحال لري. ډېره مننه، ډېره مهرباني. الله دې تاسو ته هم ژوند عزت په نصیب کړي. زموږ ویاړ دی، موږ په تا فخر کوو. ماشاءالله، په ډېر کم عمر کې دومره علم پوهی د ډېر کم انسانانو په برخه کې راځي. او زه خپل ګران کتونکو ته هم دا ویل غواړم چې ماشاءالله محمد فرید صاحب د دینی علوم سره سره په عصري علوم کې هم ماشاءالله ډېر ښه دسترس لري او ډېر ښه څېړنه یې پکړې ده، خاص کر د پښتانه کام بیخي، یعنی کم علمي په وجه باندې یا په ناپوهي په وجه باندې. آیا یا دا ولې دومره د علمه یا تعلیمه لري کړل سوي دي؟ نن به موږ په دې حق باندې د فرید صاحب سره مجلس کوو، او د فرید صاحب سبب پر یعنی د قرآن د حدیث له حوالو، له نورو علماو د حوالو، بالکل په اسلامي نقطه نظر باندې موږ په پښتني ټولنه کې د تعلیم په اړه باندې خبرې اترې کوو. نو فرید صاحب، راځم ستا په لوري. کله شخص موږ ته داسې دا ګرانو کتونکو ته ووایه په تاریخ کې، لږ به موږ تاریخ ته ولاړ سو، بیا پر اثر باندې غږیږو. د تاریخ سره زما مراد دا نه دی چې موږ قبل از مسیح یا بل ځای ته ولاړ سو، اساطیري تاریخ ته ولاړ سو. زه دا وایم چې دسې نژدې تاریخ پښتون کام یا دا ټول پښتانه، پښتون وطن چې کوم دی، دا له ډېرو سختو حالاتو سره مخامخ سوی دی. بهرني قوتونه هم پر راغلي دي، داخلي قوتونه هم پر دې ترټلي ولس باندې خپلې دسیسې استعمالی کړي دي. څه وجه وه؟ د ناپوهي وه، د تعلیم په وجه، د علم په مثال په وجه، یا که د یو بل داسې یو لاره وه چې هغه په وجه باندې د هر وخت د دې دومره مهم، یعنی چې کوم الله یا زموږ پاک پیغمبر صلی الله علیه وسلم پر موږ دغه کړی دی، رایچ کړی دی چې دا علم حاصل کړي، د دې سره موږ لري. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. اقرأ باسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرأ وربک الاکرم الذی علم بالقلم، علم الانسان ما لم يعلم. زړګی صاحب، ستا د پښتنې کنن ډېر ښایسته اړخ درلود دی. علم په دې کې تقریبا د دنیا هیڅ یو پر دی چې وګړی په دې کې اختلاف نه کوي چې علم ښه شی دی. بالکل. خو بعضې داسې مواقع شته چې هغه تاریخي، دیني، هر اړخیز لحاظ سره هغه ډېر د قدر واړي. مثلا الله تعالی باندې زموږ عقیده ده چې الله تعالی د دې ټولو کایناتو خالق دی او د دې ټولو کایناتو مدبر دی، او د هر ستړي او د هر خیر مالک هغه دی. نو هغه د دنیا ته یو سلسله د انبیاو راواستوله، او د نبی د دې لپاره راسته یې چې الله تعالی په د کایناتو کې اصلاح راولي. الله تعالی د کایناتو ته نیکبختي، خوشحالي ورکړي.
بالکل هر اړخیز خوشحالي ورکړي، دنیا او آخرت دواړه ښایسته سي. او بیا په دې انبیاوو کې یو داسې نبی چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم، بالکل، چې د ټول انبیاوو انتظار درته کوي چې داسې په آخر زمانه کې به یو نبی راځي. او دا هغه سړی دی، هغه محمد صلی الله علیه وسلم. هغه اول ټکی، هغه ټکی چې یعنی د ده او د الله جل جلاله په مابینځ کې د اول ملاقات او د خبرو، هغه فاقرا سره دی. بشک اقرا یعنی ولوله، ووایه. چې کله دا آیاتونه راله نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وویل: ما انا بقاری، زه قاری نه یم، یعنی زه خو امی یم، انپاړ یم، زما سبق نه دی ویلي، تعلیم نه دی کړی. نو جبرائیل علیه السلام بیا ورته وویل: اقرا، ووایه، ځان ته لږ نوره کښې کښې. نو ده وویل: ما انا بقاری، زه قاری نه یم، زه تعلیم یافته نه یم، تعلیم ما نه دی کړی، ما علم نه دی لیدلی. عربو کې، عربو کې هم دغه زموږ په پښتني کوم معاشره ده، عرب تر دې خطرناک جاهلیت کې وه. نو بیا جبرائیل علیه السلام رسول الله صلی الله علیه وسلم نور نږدې کړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي: زما پښتۍ درد وکړي، اقرا، ووایه. ما انا بقاری، زه خو تعلیم یافته نه یم. اقرا باسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، ووایه د هغه ذات په نامه باندې چې هغه د ټول کائنات او د ټول مخلوقات پیدا کړي دي. الذي خلق الانسان من علق، هغه ذات چې هغه انسان د یو لندې ټوټې وینې څخه پیدا کړی دی، ونیو څخه پیدا کړی دی. او اقرا ولوله، بیا ووایه: ربک الاکرم، ستا رب چې دی ډېر سخي ذات دی، هغه هر چا ته ورکوي. او علم، اقرا ربک الاکرم الذي علم بالقلم، هغه ذات چې هغه انسان ته د قلم په ذریعه سره تعلیم ښوونه ورکړې ده. او علم الانسان ما لم يعلم، انسان ته هغه څه وښووله چې ده ته بالکل معلومات هم نه وه تر اوسه پورې، تر اوسه پورې هغه سلسله روانه ده. علم الانسان، الله تعالی انسان ته هغه څه وروښول ما لم يعلم، چې بیخي ده ته په خبره هم نه وه، ده په ذهن کې هم نه وه. دا کله کله د انسان په ذهن کې الهام اوسي، څه مطلب؟ په ذهن کې یو شی ولویږي، د دوی تصور راسته په خبره هم نه وي، داسې تجسس راشي، یار دا څنګه اوسو دا کار؟ د ده په ذهن کې یو خبره راسي. یعنی نن زمانه یو دغه اوس کوم جدید ساینس ټکنالوژي کوم ترقی کړې ده، نو د دوی قسمه قسم اعتراضات پر اسلام باندې شته. نو دغه یو اعتراض هم راغلی و چې یاره تاسو وایئ زموږ په قرآن کې هر څه شته، نو دا کمپیوټر و انټرنیټ و جدید ټکنالوژي کوم دغه دوی تخلیقات دي که نه، نو دا خوا دې بالکل په قرآن کې د دې نه د کمپیوټر ذکر شته، د ټلیفون ذکر شته. نو نور هم داسې آیاتونه شته، او د دغه آیات هم د دې استشهاد کوي چې الله تعالی انسان ته هغه څه ورښیي، ورښودلی دي، ورښیي بې چې انسان ته بالکل معلومات نه وه. دغه کمپیوټر و د انټرنیټ و دا انسان ته الله تعالی دونه ذکي ذهن ورکوي، دونه طاقت و قوت ورکوي انسان ته، چې هغه داسې شان ایجاد کړل چې دا نور ټول انسانان ورته حیرانیږي، هېڅ یو اندازه یې نشي لګولی. خو د دې پر ځای چې موږ د دې تحقیقاتو ولویږو، موږ راځو پښتني قام ته، راځو بالکل خپل موضوع ته باید چې راسو. بالکل، چې یاره پښتون قام د علم د تعلیم سره د دغو آیاتونو په رڼا کې ده ته باید څه حاصل سي. موږ او تاسو ته په دې آیاتونو کې باید څه شو وینو؟ په دې آیاتونو کې موږ دا وینو چې الله تعالی یو داسې قوم ته چې هغه انګریز دي یا نور قومونه ښه ترقی یافته قومونه دي، هغو ته الله تعالی دونه ترقی ذهنتونه ورکړله، هغه یعنې موږ ته نه راکوي. بالکل، حوصله، عزم. او دا رقم الله تعالی انسان ته ډېر زیات عظمتونه ورکړي دي، ډېر زیات عزتونه یې ورکړي دي، پښتون قوم ته نه ورکوي، خامخا یې ورکوي. خو خبره په چا کې ده؟ د الله تعالی په ذات کې نه ده. خبره چې ده هغه زما استاده په ما او تا کې ده، چې په ما او تا کې هغه عزم، هغه ولوله نسته. ما او تا کې تر ټولو کامیاب هغه سړی دی چې هغه خپل خېټه مړه کړله، خپل کپړې واغوستلې، او یو غټې خبرې وکړلې که نه. زموږ په پښتني معاشره کې شلوار ډوډۍ وکړه، خلک یې په ځان راټول کړي، او بس یو بانډار یې تازه کړي، بس همدا نو پلانکی خان یا پلانکی صاحب. بله خبره دا ده چې هغه قومونو چې هغه ډېره ترقی کړې ده، هغه داسې نه ده کړې چې دوی په خپل کور کې ناست وه او دوی خپل چایانې کولې او هغه علم ورته رالې په کور کې ورته میلمه شو، السلام علیکم. هغه خواري وکړلې، هغه محنتونه وکړل، هغه ځانونه قربان کړل، اولادونه ټول عمر په دې کې وقف کړي، بیا الله تعالی ورکړله. علم الانسان، په دې غذای کې ګوره الله تعالی ویلي چې انسان ده. دغه یو ډېر نقطه ده چې ګوره الله تعالی ته مسلمان نه دی یاد کړی، الله تعالی دا ډېر سخي ذات دی، انسان یې یاد کړی، مسلمان نه دی یاد کړی چې یوازې مسلمان ته، پښتون له حیث پښتون. صرف رب المسلمین خو نه دی، دا رب العالمین دی که نه. نو دلته الله تعالی انسان یاد کړی دی، نو هغه رب، هغه انسان، هغه انسان پښتون دی، هغه رب، رب اوس هم رب دی، هغه رب اوس هم انسان ته هغه څه ورښوولی سي چې د ده ته معلومات نه وي. خو لږ عزم، لږ حوصله، ستا حرکت، د الله تعالی برکت. ما چې په تمهید کې وویل
چې آیا یعنی ستا د دې جواب سره ما دا اخذ کړی چې یعنی دا زموږ خپل د لاسه موږ خپله هڅه نه ده پسې کړې خپله نه یو پسې وتلي. دلته داسې غالبا یو خبره کېږي، ماشاءالله تاسو عالم یاست او پوه یاست، تاسو حدیث فقه هر څه ویلې ده سټډي کړې مو ده. یو خبره هلته کېږي زموږ په عامه ټولنه کې، دا مترکي ټولنه چې کوم خاص کر تعلیم یافته ټولنه ده، هغه دا وایي چې نبی علیه الصلاة والسلام ویل دي که تاسو د علم حاصلو لپاره چین پورې هم تلی سي ولاړ سي. یو خو د دې وضاحت ماته کول پکار، تا پکار دی چې دا وضاحت نن و دې ټول پښتني ولس ته د دې وضاحت وکړي چې آیا دا حدیث صحیح دی او که نه. او دویم چې زما د سوال خبره خو دومره ظاهره سوله چې دا زموږ خپل د لاسه، خو کله کله ما وویل اول سر کې هم چې د تاریخ داسې څپې وي پر موږ باندې داسې چپلاخي وي چې پر بهرني قوتونه راغلل پر موږ باندې قابض ول یا قبضه کول غوښت، هغو قبضه خو نه سولو خو له علم لري سرات را باندې ولوېدله بالکل په جنګي ماحول کې موږ باندې را تیر کړي. دغه دوه خبرې وي اساس ته چې یو د اطلب العلم ولو كان في الصين او دا یو خبره، او بل دا خبره چې یاره پښتني قام چې دونه د علم د تعلیم څخه لیرې دی او د قسمه قسم مصیبتونو مشکلاتو ښکار دی، د خپل د لاسه که د بل د لاسه. د دغو دوو جوابو په اړه باندې به داسې مختصر وایو. دغه عبارت چې اطلب العلم ولو كان في الصين دا په خلکو کې مشهور دی، خو لیکن زموږ مسلمانان صرف په دغه وجه باید خبر یې چې د دنیا په هر چا پسې دروغ وتړه. دا ووایه چې یاره افلاطون دا کړی دی، ارسطو دا کړی دی، ابوبکر رضی الله عنه، عمر رضی الله عنه دا ویلی دی، او دا رقم ابو حنیفه رحم الله دا ویلی دی، امام بخاری صاحب دا ویلی دی، په هر چا پسې دروغ وتړه. چې هغه نه یې ویل ته دروغ پسې وتړه، غلط کار دی، علالاقل یو غلط کار ښه کار نه دی، خو لیکن د ایمان د زوال یعنې د ایمان د ختمېدلو زیرې چا نه دی ورکړی چې ستاسو ایمان خطا کیږي یا ستاسو دوزخ ځای کیږي. صرف یو د رسول الله صلی الله علیه وسلم ته دا شرف الله تعالی ورکړی دی چې په نبی علیه السلام پسې څوک دروغ نه تړي. بېشکه هغه ولې هغه ما یو وخت دا خبره چې ما ورده ما په دې باندې سوچ وکړ چې یاره ولې د رسول الله اسلام دونه شخصیت دی چې په هغه پسې دروغ تړل. رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي چا چې په ما پسې دروغ وتړل د هغه ځای ټی جهنم سو. دا ولې دونه غټ وعید ده؟ د اویا صحابه کرامو څخه متواتر حدیث دی چې په رسول الله به څوک دروغ نه تړي. دا ځکه دا وجه مو چې ډېر صحابه کرامو د رسول الله حدیث نه بیانوي، ورته یاد بو نه بیانوي، داسې څه غلط سمه لبیری او داسې نیو خبر راسه دی خو ته یا خو ته یو زموږ پښتني معاشره ده دغه هغه د علم سم لري کم چې اسلامي علوم داوا کوي موږ په اسلامي علوم کې بیا موږ د ډېر علوم څخه لري. هغه کې دام دی چې د رسول الله سمته داسې خبرې موږ منسوبو چې هغه رسول الله سم نه دی کړی، نو دغه څخه یو دغه حدیث هم دی چې ته علم حاصل کا اگر چې بچین کی. علما کرام وایي چې دا حدیث د معنا په لحاظ بالکل صحیح دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم داسې پیغام راوړی دنیا ته چې هغه د ټوله دنیا لپاره د اصلاح، بلکې په هر ځای کې به ته علم حاصلې، د هر چا سره به علم حاصلې، د علم ستا و ستا دی ستا به یې. بالکل اگر چې موږ په دې حدیث عمل نه دی کړی، او پاته سو دغه حدیث چې کوم دی نو دا حدیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه دی. او بل خبره دغه چې پښتانه د علم د تعلیم څخه لیرې دي، د دې وجه دا ده چې د خپل د لاسه ده که د بل د لاسه ده. خو اصل چې موږ د پښتانه تاریخ وګورو، بلکې د وسطي اشیا تاریخ وګورو، پاکستان، افغانستان، هندوستان، پاکستان، د غلق رازی تر داسې ډېر اثرات تر تاجکستان تر پاک، خو هغه بلکونه لا اوس بیا نسبتا دغو ملکو ته ښه دي. دغسې یو بله خبر هم راغلی ده، دا تر چین پورې چې تا کوم حدیث د هغې بالکل وضاحت وکړي. یو بله خبره هم راغلی ده، له غېږې تر ګور، داسې یو خبره هم راغلی ده چې دا نبی علیه السلام کړی ده چې تاسو علم حاصل کړئ له مور له غېږې څه واخلي بیا تر ګوره پورې. هغه وضاحت هم پکار ده، بالکل، چې اطلب العلم من المهد الى اللحد. بالکل غربي عبارت موږ ټول یاد دي کنه. بالکل خو زه دا وایم چې رښتیا خبره یې نو دروغ خبره یې سر وخوري، سر وخوري ضرورت نشته. خو بیا ما دا خبر بیا تکراروم چې پر رسول الله صلی الله علیه وسلم دروغ متړي. بالکل بشک دا یو علم دی، دا باید پښتانه په دې ځان پوه کې چې په هر چا پسې دروغ تړل هغه د جهنم ټیکنه ده. ما سی وای در بغیر رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه دغه خبره جین ده، دغه خبره ته به انسان عقیده ساتي، دغه پر خبره باندې ایمان راوړل پکار. بالکل نو ځکه په هغه پسې دروغ باید موږ ونه تړو. او رسول الله صلی الله علیه وسلم نور تر دې زیات شوې دي، بلکې الله تعالی خپل په قران کې ځای پر ځای وایي چې دا علم د علم فضائل وایي، د علم اهمیت وایي، بلکې الله تعالی آدم علیه السلام ته چې کوم فضیلت ورکړی دی پر پرشتو باندې، پر ټوله پرشتو باندې هغه د علم برکت ورکړی دی. نو انبیاو ته چې الله تعالی کوم فضیلت ورکړی دی هغه د علم په برکت ورکړی دی. نو هر انسان ته چې پر بل فضیلت ورکړی دی هغه د علم، قران کریم آیات هل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون،
الله تعالی وای وای هغه کسان چې هغو علم کړی دي او هغه کسان چې هغو علم نه دی کړی، جاهلان دي، ناپوهان دي، دا سره برابرېږي؟ الله تعالی عجیبه پوښتنه کوي، یعنی سوال دی نه برابرېږي. یا هل یستوي الظلمات والنور؟ دا غصب وروسته دستي وایي چې تیاري و رڼا سره برابرېږي، د عقل سره کار واخلي. بېشک نو موږ دا ویل چې پښتانه چې د علم تعلیم سپاته شوي دي، خاص کر کوم چې پښتني اوس پښتني معاشره آباد ده، افغانستان سو، پاکستان سو، دا رقم د هندوستان سو، علاقې سو، د ایران سو، بالکل دا سیمه اوس ماشاءالله خوریدلې دي په ټول نړۍ کې. بالکل د تاریخ د سرچینو څخه چې سړی ته ګوري، د علاقې اکثریت د جنگونو ښکار شوي دي. هغه ولې جنگونو ښکار شوي دي؟ هغه داسې کله کله د دوی ذاتي داخلي غرور. څه مطلب؟ یعنی پښتون لکه اوس موږ تاسو چې اورو چې پښتون قام چې دی په غیرت کې اول نمبر دی، او پښتون قام چې دی هغه هیڅ ماته نه مني، او پښتون قام چې دی هغه په ټول عمر کمزوري خبر نه ده کړی، او پښتون قام چې دی دا خبرې نه دي، په دې کې بالکل شک نشته. د دنیا یو قوم ماته نه مني چې انسان انساني، هر انسان غیرتمند دی، هر انسان من حیث الانسان چې دا انسان دی، هغه کې تر څه مادي شي غیرت په خامخا به کې کچیر نه، هغه انسان نه دی، هغه کې بلته د عزت شرافت څه مادي شي لږ یا ډېرې، دا انسان نه بلل، هغه ته خلک معاشره کې انسان نه وایي. نو انسانان په ټوله دنیا کې د هر قوم د هر دغه هغه قابل عزت دی، خو زموږ پښتنو په ذهنو کې داسې څه د غرور، د تکبر داسې څه آثار شته چې د هغه د وجې سره طلب موږ په قسمه قسم مشکلات ښکار کړي. تر دې حده پورې ماده خو موږ ته دا زیره رسولي چې نن ما ته پر ناست یو پر دې غږیږو چې وروره جانه، آیا دا علم ضروري دی او که نه دی ضروري؟ موږ د تعلیم د علم په دنیا کې هر ځای ورسه، دا نږدې پارسیان ته چې سړی ورسي، پارس ته چې کوم پارسیان دی، ایران دی، دا نږدې عربو ته چې موږ ورسو، دغه هندوستان ته کنه چې نږدې، دا چین ته، دا زموږ ګرد ګاونډي ملکونه دي، ګاونډي هیوادونه دي، دغو ته چې سړی ورسي، حالانکه خو هغه کلی دی، هغه وطن دی، هغه معاشر ته ولې د قسمه قسم، یعنی ورځ په ورځ د اوباما د څو ورځ مخکې خبره ده، دغه علاقې چې د دونه بې تعلیمیو ښکار ګرځېدلې دي، د دغه اثرات لا بلکې په لسګونو کلونه نور شواهدي موږ ورکوو چې دا به لسګونه کاله که چیرې دغه ختم شي دا ټوله لا به نور په لسګونو کلونه به دا خلک د قسمه قسم فتنو ښکار کړي، د قسمه قسم بې تعلیمیو، د مرګ ژوبلو، د کډو، د بارو، د دې ښکار کېږي. دا ستا خبرې زه بل شاشه په تایید کې بل شاشه زم داسې شاته ولاړ سم په تاریخ کې چې کله په پښتني وطن کې د تعلیم لمر راپورته شو، نو بهرني هیوادونو دا فیصله وکړه چې یار دغه قوم له تعلیمه لرې کا، نو یې زما او ستا د مذهب په جامه کې داسې خلک راواستول چې هغو به دې ناپوه خلک، ساده خلک، دا کلیوال خلک، غروال خلک چې په غره کې اوسېږي په ځنګلو کې، هغو ته ویل چې یاره که هر چا اسکول وویلې یا مثال عصري علم یې حاصل کړي یا بل داسې علم یې حاصل کړي چې هغه د هغه وطنو د معیار و، نو هغه به کافر وي. ولې دا کار د انګریزانو دی یا د فرانسیانو دی یا د فلاناو دی؟ نو زموږ ساده ولس و هغه بس په دې غولې دي چې یاره بس خیال کوو چې چې که د تختې په لاس ورکړ، قلم دې په لاس، دا سړی کافر سو. نو په موږ کې یې هغه د مذهب ماده غلطه استعمال کړه، حالانکه دا ستا خبرو ټول د دې خبرو تردید وکړي چې یعنی اسلام وایي، الله پاک وایي، نبی علیه السلام وایي چې تاسو علم حاصل کړئ، حکمت حاصل کړئ، پوهه حاصل کړئ، خبرې زده کړئ. د نور وطن ګرانو کتونکو، دلته ماشاءالله ډېر خوندور پروګرام روان دی، او د فرید صاحب سره موږ هیله کوو چې نور مزید ډېر بهترینه مواد به موږ سره شریکوي. یو ورکوټ دمه ده، د دمې وروسته بیرته راځو، تاسو له موږ سره اوسئ. جی ګرانو کتونکو، په خبرونه کې یو ځل بیا تاسو ټولو ته هرکلی کوو. د موږ سره نن په خبرونه کې ماشاءالله ډېر درون میلمه محمد فرید صاحب دا وخت تشریف لري. محمد فرید صاحب سره موږ دا وخت په پښتني ټولنه کې د تعلیم په اړه، د علم په اړه معلومات ترلاسه کوو، هغه هم له اسلامي لارې. جی محمد فرید صاحب، له موږ سره یو بله هم ناروا روانه ده. جی جی. زما په نزد یا فکر، جی جی، موږ نارینه خو هر ځای سبق ته ځو، لندن ته هم ځو، امریکې ته هم ځو، هر ځای ځو، او ښځو ته موږ تر اوسه پورې د الف ب قاعده نه ده ایښې. دا ولې؟ د دې څه وجه ده؟ آیا ښځه د تعلیم حق نه لري؟ آیا ښځه د ښځې ته موږ پوهه ورکول ګناه بولو؟ څه کیسه ده؟ څه وجه ده؟ د دې یو څه وضاحت کول پکار. بالکل، پله به هغه اوله خبره زما وکړمه
ډېر ضروري بولم په دې وجه کوم چې هغه ډېر مصر ضروري بیا وخت هم کمیږي بالکل. نو او دغه خبر به انشاءالله بیا تشریح کړو. نو لیوال نورزی په نامه باندې زما ملګری دی، هغه یو خبره وکړله ماته ډېر خوند راکوي. نو هغه داسې خبره وکړله، دا د پښتني قام د علم سره د لیروالي بعض اسباب سته، په هغه خبرو کې به د ښځو تعلیم تراسو. نو بعضې داسې اسباب سته چې هغه زموږ پښتني قام تر اوسه پورې چې ځان ته ډېر هنرپوهان او تعلیم پوهان او ژبپوهان وایي، لیکن څه اسباب او لاملونه سته چې دغه د وجه څخه موږ د علم څخه لیرې پاتې سوي، بلکې موږ ته وایو چې ها لاس ور نه وړي علم ته، هغه په څنګه په داسې ټکو نه راته وایي بلکې بل ټکو راته وایي. نو دا لیوال نورزی صاحب یو خبره کوله چې ول زما نظر دا دی چې هر کچیر په پښتني تاریخ کې انسان معلومات ځان ته حاصلول غواړي، نو هغه باید د اول لاس شان راواخلي، په هغه کې چې کوم معلومات پراته دي هغه په دې وجه چې هغه د خپل سترګو لیدلې هلته تل شي. بالکل. نو ماته دا خبره ډېر خوند راکړه چې د اول لاس بالکل. شان نو اول ماخذ موږ چې د مذهب د اسلام د اول روح موږ د پښتونوالي سره سره مسلمانان هم یو. پښتون چې دا زموږ قومي حیثیت دی او اسلام چې دا زموږ دینی مذهبي عقیدوي حیثیت دی. موږ لکه څنګه چې په پښتونوالي کې د اول لاس شان ته حیثیت ورکوو او غواړو چې موږ ریسرچ وکړو، معلومات وکړو، چې یاره موږ ښایسته معلومات په دې باره کې ځان ته حاصل کړو، نو چې موږ نسبت اسلام ته کېږي او اسلام زموږ مذهبي نسبت دی. بالکل. نو په هغه کې اول باید چې موږ اول لاس شان څه مطلب کوم چې محمد رسول الله موږ سره وړي دي، ځکه محمد رسول الله هغه پاک و، هغه معصوم و، هغه د خطا څخه پاک و، هغه الله د دې لپاره راواستوي چې موږ او تاسو اسلام د ده په طریقه ومنو. زموږ په معاشره کې پښتني معاشره کې موږ داسې ډېر شان وینو چې هغه موږ ته داسې خبرې کېږي چې یا قرآن ته به لاس نه وروړې، د قرآن اولس علوم غواړي، اتلس علوم غواړي، شل علوم غواړي، د دې ترجمې د په جبه سر نه خلاصې. حالانکه انګریزان وګوره، د دنیا هر تعلیم یافته طبقه وګوره، هغه به زموږ د قرآن څخه علمي استفادې کوي تر دې حده پورې. بالکل. تر دې حده پورې چې هغه داسې نه چې یوازې ستا په دین اسلام سره خلاصې، یا هغه د اسلام ته عقیده هم لري، د اسلام په حقانیت هم دلیل کوي تر دې حده پورې چې هغه اوس جدید چې کوم ساینسي علوم دي په هغو کې هغه ته مداخلت ورکوي، د هغه څه خبرې اثباتوي تر دې حده پورې هغه په قرآن کې علم لري. بالکل. زموږ په پښتني معاشره کې بعضي مذهب پرستان د مذهب په نامه باندې کوم ځان چې ځان مذهب ته نسبتي هغه دا خبره کوي چې ته به قرآن ته لاس نه وروړې، او دا اولس علوم غواړي، او دا شل علوم غواړي. نو امی خورکۍ خو بیخي هغه خو روز ما سره ته شل علوم غواړي، ما سره یو علم نشته. دا رقم د محمد رسول الله حدیث ته، د محمد رسول الله خبرو ته ایمان باندې لرم، زم لا اله الا الله محمد رسول الله ایمان باندې لرم، زما د کلمې جز دي، لیکن خبرو ته به لاس نه وروړې. او که دی حدیث ته وکتل بس لا گمراس ولې نور داسې اسباب دي. دغه نو دا د لیوال نورزی صاحب دا خبره چې اول لاس شان، نو د اول لاس شان چې دغه قرآن دی چې الله راستولی دی، او د محمد رسول الله خبرې دي چې هغه حدیث دی. که موږ ځانون اسلام ته نسبت وو، نو بیا موږ کوشش کوو چې په اسلام کې نوم هغه اسلام بیا انتخاب کړو چې هغه اوریجنل اسلام دی، هغه زور لاسو نه دی ولی هغه پر زور لاسو نه دی وشته، پر هغه باندې مختلف تهذیبونه ثقافتونه نه دي راغلي، پر هغه باندې ایرانی مجوسی، پر هغه باندې اموي عباسی و، پر هغه باندې عثماني و، پر باندې مختلف حکومتونه هغه نه دي ترلاسه ستلي، بلکې هغه ډایرکت د اسمانه څخه شوه سوي دي، هغه د هر خطا څخه پاک دي، هغه معصوم دي، هغه وحید دي. بالکل. نو زما پښتنو ته پیغام خپل د خبر سره خپل خبر ته لازم، ان شاء الله د خبر سره ورداس ولا چې کچيري موږ لکه څنګه چې قوم زموږ پښتون دی، جن زموږ اسلام دی، نو په اسلام کې باید موږ اتاسو د اول لاس شان چې هغه د الله او قران دی، هغه د ډاری کورشه واسو. دا خبره غلطه ده، موږ د علم سره لري، موږ به ډاری قران ته ورشو کیږو، د دې دلته به اسلام زده کوو، او د محمد رسول الله فرمان ته حدیث ته ورشو کیږو، دلته موږ اسلام زده کوو. دا زموږ یو سبب اوس واپس دین کړه علي ان شاء الله. دا ډیر لوی سبب دی. ګوره کته بیا که علم حاصل ول غواړي، نو لبه له مذهب به استفاده اخلي، له عصر به استفاده اخلي، دغه څه ته مخته نسی تک نسی کولی، که خالی مذهب را واخلي هم نسی کار کېدلی، که خالی عصر را واخلي هم کار نسی کېدلی. کدی مثال هغه خبر تر اعظم، کدی خالی مذهب وایلی عصر تر اتلی نو د کفر فتوا در باندې لګیږي، او که خالی عصر دی وایلی مذهب دی پریشو هم بیا کافر کېږي. نو دواړو څه کار واخله، او خپل ودی ټولنې ته ودی وطن ته ودی کام ته علمی ګټه تر لاسک. از ما سوال پاتو سلطان، بالکل هغه دغه تر اعظم شزینه ونده په علم، شزینه تعلیم، د شزینه تعلیم پښتانه چې زما په انزور ته ګورم، بلکې لدا 50 کال یو شپته کال از ما د سوچ موافق، یعنی آینده دورم سړی اثر نه ویني. خو داس دا په هر شي کې چې دي مثبت او منفي اړخونه سته، داس قومونه هم سته، داس قومونه که موږ تاسو وګورو
پله به من پیړه خو وایو چر د څه شانسته لیکن دغه باوجود باید موږ پښتانه بلکې عام مسلمانان هغه باید د شوزو تعلیم ته تر ټولو زیات بلکې تر نارینه زیات توجه ځان باید ورکول سم یو تجویز دی دغه وجوهات په ان شاء الله بیان کوم اسلام خو قطعا هغه خوشکاره دی چې ما تاسو ته ویل چې عالم الانسان هغه د انسان معیار ساتي قطع نظر د نر و د ښځې څه قطع نظر د مسلمان او د کافر څه الله تعالی چې کوم معیار ساتلی چې علم الانسان انسان ته تعلیم ورکوي څوک ورکوي الله ورکوي چا چې ورکوي انسان ته ورکوي کوم انسان ته ورکوي مسلمان ته که کافر ته ګور ته ورکوي نر ته ورکوي که ښځې ته نر ښځو دواړه ته ورکوي هغه خود الله معیار دی په هغه کو هېڅ شک نشته د قرآن ټول په دې ډک دی چې باید ښځه او نر دواړه تعلیم وکړي راځو د رسول الله صلی الله علیه وسلم خواته رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي طلب العلم فريضة على كل مسلم د علم طلب علم حاصلول دا پر هر مسلمان فرض دی مسلمان کوم دلته داسې نه یو چې پر هر نارینه فرض دی مګر هلته په کله کله په بریکټ کې لیکلي په د سکولو په ځای باندې مرد او عورت یعنی ښځه او سړی دې شک نشته چې مسلمان نو وضاحت یې کړی دی حدیث ښځه مسلمانه ده نر مسلمان دی پر مسلمان فرض دی بالکل نو دا در رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه د ابل کې ضرورت ته یو نشانه خبره وکم شاید ډیر ملګر ته دې ته پام سوي نه رسول الله صلی الله علیه وسلم یو لس یا دو لس بی بیان وي بالکل شاید دو لس بی بیان وي ایو وینځو نو د دې بعض وجوهات ولما کرام یعنی چې یو لس شزي یا دو لس شزي د رسول الله صلی الله علیه وسلم دې ته څه ضرورت وو بلکې بعض غرب پاله د اسلام چې کوم ضد ذهنیتونه دي هغه وایي د شهواتو پر کول پر نوذ بل دا رسول الله صلی الله علیه وسلم دونه کړی دي خو علماء کرام وایي کوم کسان چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پیژنې چې منصفان دي بغیر د اسلام د کافر څخه مسلمان د کافر څخه هغه وایي چې نه دې کس محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم عربو ته هغه تعلیم راوړي لکه موږ مخکې وویل چې هغه به ښځې خپل نوړې به ښخولې او یو د بل به قتلونه سره کولی ټول په پښتني معاشره کې چې کوم صفات دی هغه تر پچاس زیات تر پنځوس زیات هغه په اوس پښتنو کې شته هغه د څه وجې د بې تعلیمۍ د وجې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم علم راوړی چې علم یې راوړی اول تر ټولو زیات توجه چې د ورکړه هغه د ښځو کورنۍ نظام ته کورنۍ نظام ته ورکړه د دغه دپاره د دولس بیبیانې یا یولس بیبیانې وکړلې د دې لپاره چې د سره په کور په معاشره کې چې د سره په کور کې پورته کیږي او کښته کیږي خپل خبر ځینې زده کوي په حیث د استاد او بل دلته موږ دا سبق هم حاصلولی شو یو ډېر مهمه خبره ده چې باید اورېدونکي کتونکي ډېر زیات ته دغه وکړي چېره کله کله داسې اسباب وجهات چې بالکل سړی مخ نه ګرځي اوس دا خبره چاته کوي چېره ته به خامخا هغه د قرآن و حدیث و د عصري و دیني و د ټول علوم به ته ښځې ته ور زده کوي نو خو دا زه نه سم کولی د دې بل یو داسې اړخ شته رسول الله صلی الله علیه وسلم په کور کې ګوره ښځې وکړلې عائشه رضی الله عنها ته چې څنګه معلومه ده چې هغه سره په زرګونو حدیثونه نقل شوي په سلګونو نه په زرګونو حدیث هغه څخه نقل شوي دي حدیث هر څوک نشي نقلولی دا د عالم کار دی نو هغه د خپل حفصه رضی الله عنها دغه سي حدیثونه روایت دي دغه رقم بالکل او د بی بی فاطمه سره د لور چې و دغه سره څومره نقل شوی دی نو د جس د معلومه سو چې رسول الله خپل په کور کې تعلیم ورکوي دا یو ټکی به موږ پام سي زه د دې ټکی بالکل نه قایل چې خامہ خبر شزه وزي د باندې خامہ خبر شزه وزي مکتب ته خامہ خبر شزه وزي مدرسې ته د دې نه قایل خو د دې نه قایل چې خامہ خبر مخالفت کوي چې په خپل حدود کې وسی په خپل کم چې اسلامي آداب دي عقیدوي د انسان خپل به حیات نه زی بلکه رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلی دی چې دا شزه چې ده دا عورت ده څه مطلب یعنی دا حیا ده دا پرده ده خو چې کله دا ووزی نو شیطان د دې په دغه قسمه قسم پتنو کې اچي نو زما مطلب دا و چې خلاصه خبره ده چې د شزه تعلیم هغه د پښتني معاشره په لحاظ سره یقینا هغه د ډیر زیات کمزوري ښکار دی دلته ته یو خبر خو وکړه چې په خپل کور کې د نبی صلی الله علیه وسلم د کور او زما ستاسو د کور ډیر فرق دی جی جی د زما کې د اسمان فرق جی جی ما تا په کور کې هغه علوم و دې ته نسو ورکولې ټیک دي ته به عالم وي یا به بل عالم وي هر سړی نه دی عالم په پښتنو کې جی بالکل صحیح سو اوس ونو دا څنګه کیږي په دې کور کې بالکل دا برته بیا وګور د کتون کوم دا سوال په ذهن کې راځي چې فرید صاحب خو ول چې په کور کې په پرده کې ما در سره منل ټول در سره منل اوس نو برته دا دوه مرخ ته راځه چې اهه دا په کور کې کېدلې هم سې کیا خو هغه بدبختانه چې موږ دا سوال ځکه پیدا کیږي چې موږ خپل شی نه لرو خبره ده وای هغه لسبه لسته څوار کی دا خبره صفر زیاده خو لیکن دوه نه وایمه چې کم ضروری علم دی اول خو دا خبره ضروری ده چې باید موږ تاسو ټول پښتانه خبر سو چې دغه طبقاتي نظام طبقاتي د تعلیمي نظام چې را د مولا دی او د امید دی او د تاسو تعلیم ولا د دینی تعلیم ولا د طبقاتي نظامونه چې د اسلام درو څخه یعنی بالکل دا اهمیت نه لري اهمیت نه بلکې دا بد دی د بد ویل سوي دی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته چا بنی ویل د مولوی صاحب دی بلکې ظاهرا په زمانه کې مولا اسوام کنه ابو بکر رضی الله عنه
هغه ته بچانی ویل چې مولوی ابوبکر، مولوی عمر، قاری عمر، بلکې په هغه وخت کې دغه علم و تعلیم دا د معاشره شو، دا د هر کس کار و، هر کس په ضروریاتو د دین او په ضروریاتو د معاشره هغه باید خبر یې. بلکې زل دا وایم چې یو عالم چې کله عالم یې هغه لکه څنګه چې په دیني علومو عالم یې، هغه باید په عصري علومو او د عصري مسائلو د قوم قبیلې په مسائلو هم باید هغه پوه یې. او دا رقم امی چې کوم ځان ته امی وایي، کاروبار کوي، دوکان کوي، ریړۍ کوي، هغه لکه څنګه چې دی په دغه شانو پوه دی، باید د دین څخه کوم کوم ضروري مسایل دي په هغه باندې باید پوه یې. نو دا طبقاتي نظام به ختم سي او پاتې شو د ښځو تعلیم په هکله باندې. زه دا وایم اول خو ښه خبره دا ده چې یو ښځه زموږ ښځې تعلیم یافته سي، هغه ډېر تعلیم وکړي، هغه عصري دیني هر اړخیزه معلومات هغه ځان ته على الاقل هغه عالمه انسانه سي. دغه ښځه هغه شی دی چې ستا کور ته علم راوړي، ستا بچي ته چې څنګه ذهنیت ښځې ورکوي تر لیوالي په هغه هغه رقم. بلکل. نو موږ وایو چې د ښځې تعلیم خبره د ښځې په تعلیم کې نه ده، بلکې د ښځې د تعلیم په کیفیت کې ده. کیفیت کې ده چې یاره ښځې ته تعلیم ضروری دی. زه دا وایم چې یاره د ښځې تعلیم کې خبره نه ده، هیڅوک یو ذی عقل نه وایي چې هغه سره عقل چې هغه به د ښځې تعلیم مخالف وي، چې یاره ښځې عالمه نه کېږي، ښځې د تعلیم نه حاصلوي. نو زه دا وایم په کیفیت کې خبره ده. په کیفیت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم زموږ تاسو لپاره قدوه ده، نمونه ده، زموږ تاسو لپاره ښایسته نمونه ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې په خپل کور کې ښځو ته تعلیم ورکړی دی، دغه عالمانو جوړ کړی دی، اول موږ تاسو باید اول موږ تاسو کنه ځکه ښځو خو دوه معلقه ده، موږ تاسو په ښځې نه یو کنه. نو چې موږ تاسو ښځې ته تعلیم ورکوو، اول دا باید خپل ځان پراکو، کم سه کم هغه ضروري علوم موږ حاصل کړو، دغه وروسته د ښځې تعلیم ته راسو. د ښځې تعلیم تر ټولو ښایسته کیفیت هغه دغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم نمونه ده چې باید په کور کې ورکول شي. باید تی ورکې کې پلارې خپل لور ته تعلیم ورکړه، کې ورور خپل خور ته تعلیم ورکړه، کې میړه خپل ماینه ته تعلیم ورکړه. بشک زه د خپل ځان یو کوچنی نمونه تاته پېښوم. زموږ په کورنۍ کې، زموږ په معاشره کې، زموږ خپل ښځې نه وځي تعلیم ته نه وځي، بلکې بد بلل کېږي، بلکې هغه ډېر یعنی تر ډېر زیات د نفرت دغه ذریعه بلل کېږي. نو ما څه کړي دي؟ زه خپل ځان یو نمونه پېښ کړم، شاید کتونکي به سره دغه ځنې وکړي. سار چې کله لمونځ وسي، مور ده، خور ده، بیبي ده، کوم زنانې چې دي، دا سره راټولې کړو، تاسو راسئ چای به ګوړې وروسته پخې کړو. زموږ په معاشره کې خو دغه شی دي، سار چې وخت کېره کښېناستله، اول دا ځایونه ټولوي، بیا چای پخې، د رقم بیا لوښ پرېولي، بیا کور جارو سره شروع تر مازیګر جارو نه ختم، وړه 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 اغرجه، بیا وړه د مشته یو، بیا ډوډۍ پخې، بیا کتغ پخې، بیا لوښ پرېولي. ته چې ټوله 24 کینټې نظام دی، ته ټک پر ټک معلوم دی، او دا یو منټ دی خلاصون نه لري. لیکن د جده پارش د ارش ته وخت ورکې، ته ګورې د الله دین ته، د خپل تعلیم ته، انسانیت ته څه وخت ورکې تعلیم ته. نو موږ داس کړی دی چې په کور کې بس مور د خور د شزه د ټول سره ټوري کو. ارې وته چې کوم زموږ زده قرآن شریف دی، سپاره ده، پښتو ده، یو مسائل دي، د دوی سره مسائل دي، هر څوم قسم مسائل دي، بدای د یو نیمه غټه یو سات دا هغه معیار دي چې هیڅ لارې بندې سي، ټول لارې بندې سي، ستا قوم، ستا قبیله، ستا نسب، ستا غیرت، ستا دین، ته هیڅ اجازه نه درکې. دغه اجازه ترکه او کدی پدې کوم څوک سستی وکي، نو هغه خپل قصور دی، دا پر تاسو باندې څوک پوهیږي نسل کول خپل قصور بل به راتلونکي په سباون باندې هم تیاری خوري. دغه برکت دادی، دغه برکت دادی چې الحمدلله په کور کې دوه نسته چې قران ویل سي، پښتو خط ویل سي، هغه خپل مسلې حل کولای سي، هغه ته د خبر او د مسایلو شوق ورکولای سي. هغه ته نه د دې هم دی، دا یو وجه زما په فکر کې بیره لته استاد په خبر کې هغه ته ماته یو قسم اشاره وسول. جی جی دا هم کېدلی سي دا چې موږ منډې ځین وو د شوزو د تعلیم سره یا د علم سره، زموږ د ګډ نرینه شذینه تعلیم اسري دا ډېر په خاص یو قسم وزمش ټولن ته دیوال ولاړ دی، ولی دا غي مثبت دومره اړخونه نسته کل منفي اړخونه شي. آیا د دې سره هم ته څه اتفاق لري کنه؟ تاسو جواب وکینو ګورئ چې د وشي نه دیسې بازي هم ست کې دیسې کما جواب ویل کنه. ستا د خلی ویل جلادی، زما د خلی ویل جلادی. شراب مبارک مله تعالی وایي چې په دې کې شر ډیر دی او خیر لږ. څه مطلب یعنی خیر پکښې دی؟ دا رقم د مخلوط نظام، د ګډوډ نظام، بل پرز بخیر دی احساس لکه څنګه مخکې ما تاسو پوښتنه وکړله، ته خپل خور نه غواړې، نه زه خپل خور غواړم چې هغه د یو غیر مر سره څنګ پر څنګ ناستې، بیا ټکس په یو حجاب کې لای ممکنه ده، اگر چې څوم نه دی حالات داس دي کنه، په یو حجاب کې
اگر چې ما خو نه دي درس نه جوړ دي چې په چولن کې ورور جانې چې ګسر برخه ور پر سره کې ته د حجاب خبره کوي بالکل والله کې ومن در سره نه خبر داده چې د مخلوط نظام هر اړخیز چړي تصور وکړي چې ما په ځین کې خپل داسې مثبت اړخ نه راځي بلکې منفي اړخونه دونه ډیر دي چې هغه پر مثبت غالب دي اسلام سوي په کو ایجوکیشن کې د اسلام د شسته خبره ده اسلام داس شي ګور مرتاسو عقیده اسلام تلرو بالکل عقیده وی خبره ده ز په دې کومه چې مشت وګور مشو تقسیم سیوی په دغه ذهنیت په دغه فکر کې تقسیم سیوی یو معاشره یا یو فکر مشته یو خبره کوي بل معاشره یا بل فکر بل خبره کوي دین مشته بل خبره کوي کوم پرستی مشته بل خبره کوي عصري علوم بل خبره کوي دینی علوم بل خبره کوي مر سره ګډوډ سیوی اسلام په کوی ایجوکیشن پاک لڅه ول نه سبا د کوی ایجوکیشن ډیر زیات سوی دی اول جمعه نن ستر شپړه سم پوری بل کار نسته ګسر ما تاسو ویل چې اسلام به موږ د اول لاس ته راخلو ها کنه نو دغه پرځای چې موږ وايي چې هر پلاني عالم داسې ویل پلاني عالم موږ خپل رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ورسو بشک د رسول الله صلی الله علیه وسلم کوټه به ورسو بس صحابه کرام پښتنې درلودلې د علم طلب به درلودې علم به حاصلوي علم حاصلېږي د چا څخه د شد څخه ناس دې څوک نه روشه پر دې سره محرم دې سره حرام دې سره د دې نه سره وا سېسو اسلامي نکته نکاسه ګوره دلته یو خلط دی لیکن د خلط سره د تعلیم آداب له حسوي دي زما برته غوول خبرته زبلاړم چې وګور د نبی رسول سلام کور ځانته بي بيان ځانته وي و چې کوم حالات روان دي په دې وسني حالاتو کې کو ایجوکیشن په اسلامي نقطه یا نظر باندې سره غدي زړګي صاحب زبر تر ټولو غټ خبر دا و کوم زړه پښتنو ته لکه تا ته څونه زړه لړدي ها شیار موږ او رسول الله صلی الله علیه وسلم او خدای رسول الله صلی الله علیه وسلم کورو موږ وای رسول الله صلی الله علیه وسلم زمرد پر راغلی او کاغه دغه وخت پر راغلی فقط نه حالات ګډوډ سو زدا وایم ګور د انټرنیټ زمانہ رااله د کمپیوټر زمانہ رااله حجاب لاړی ورکسو صحیح سو دا به منو په سلو کې دوه شی زبې چاغه په حجاب کې وځي په سلو کې به دوه شی کما ته بازار ته وسوځو نو سار تر مازیګر پر چې 15 شی زمې وښ مارو نو دوه شی زبې په اسلامي پرده کې راوځي او خبر دلته بیا رااله پرده ته د پښتانه چې ځان نه ورته ټینګي یا دا خبره کوي چې یاره د ګډ نه روشه ځاو بیا دغه سه منفي رجانات پورته کیږي دا خبره خمه خا کول غواړم خبره چې یاره موږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم چم نسو کولای او یا موږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم چم نسو کولای دا خبره بالکل په 100 کې 100 غلطه ده بلکې دا زموږ د پښتني قام عزم دا ښته کوي زموږ پښتني قام بلکې زموږ پښتانه معاشره اغه باید دونه صاحب اعظم یا غد اعظم خواندانی چې موږ بالکل در رسول اسلام پر نقش قدم قدم په قدم روانې دلې سو خو صاحب اعظم غواړي صاحب صلی الله اغه د ټول مشکلاتو ختمیدونکو هم دي در رسول الله اسلام معاشره علمي معاشره در رسول اسلام شذ عالمانی وي کچیر څوک علم غواړي تعلیم غواړي ا دونه مسله ده لکه څنګه چې اغه آداب شریعت له حاسوي دي په نظمونه کچیر له حاسي صاحب معاشره باندې مسي استاذ په کوټ باندې راځي دا څه دغه و چی دي بعضي د معاشري دي چې اغه زما صالح حجاب بد کیږي اغه له حجاب غسر نه غواړي اغه وای بس اوپن خلاص کی صدر راسک شنه خبرې ترې دوستی سره جوړ کی یارانه سره جوړ کی تعلیم ماسله وی خیر خیرت بی هر مجلس په سر کیږي بعضی د سیوی دي چې په سول کې 70% رشته هم د غزي جوړی سیوی دي تللی هم دی راغلی هم دی بالکل د ټول شان موږ وینو زړګه صدر سره دغه شی وایم چې آیا دغه اسلام ګوره شاته نظم اوس چې کوم حالات روان دي ګډوډ د دې د اسلام لپاره اسلام څه وایي دا اوس ګډوډ حالات ډیر ګډوډ حالات دي فرید صاحب دا ته ماته به بیان د کور حواله راکید نبی علی صلوات و سلام د کور حواله په غزي به هرڅه زما کې د ایمان مې دي منه مې و چې کوم ما ته په سترګو وینو دا چې مانن ته په دې راوغشتل چې هر تراسه د مجلس د کو ایجوکیشن د شوز تعلیم تا ټول حواله راکې بالکل روا دي کې هرڅه بالکل اسلامي نقطې نظر باندې حدیث حواله دي راکې د قران آیتونو حواله راکې منو یې ایمان مونږ دی پر دا و چې کوم حالات روان د دې څه هلکه ول پکار دی کیا دغه زه خبر زه دغه وایم کچيري موږ د بلچا تقليد ته مجبور اسو د بلچا چپېشه بیا خو سيدي بیا خو ارسه جایز دي خو موږ تاسو پېشګر باید نسو جوړ دا د پښتني قام د پاره زي یو قسمه د اعظم خبره کوم چې موږ تاسو کې د اعظم ولې تسته چېر موږ د بل پېشګر جوړ سو موږ کچيري علم غواړو علم ستا د علم مثبت زرايه ستا شایسته اړخونه ستا اغه کم چې د حیا او د عفت او ستایزت ټول در ساتلې سي دغه سره سره علم حاصله ولې سي اغه نقاط ویل سول ولې موږ بیا د بل پښوت مجبور وسو ولې بل پښګری دا خبر ولې خلک نه کوي دا ستا خبره خلک ولې نه کوي څه وجه ده زمر مشران زمر ټولنه زمر تعلیم یافته پو عالم ټولنه دا ستا خبر ولې نه کوي بالکل اغه مزه دا خبر ما ستاد خلې استل غشتله چې هرڅه ستا موږ ورته تیار دي بالکل کوم ځان ورته تیار کو نو
مشخه مشخه به خیر دی هدا پر دین چکم دین داوت داوادار داوګر یو چ مش دیندار یو اغه تقریبا اکثر تعلق مشتر تقلید پر اندبل پیشه اغه مر پاغه رنا کی کو نو داخله پر د تعلیم او قسمه قسم شان مش دغه د تقلید رنا کی تقلید دغه دی اغه د پستی د شاته تک یو زریده بیت مشتاس محمد رسول الله تبیسو او دغه اسلام چې اغه د هر مشکلات حل مز ایمان دی ګور ایمان دی توسر په خله ایمان نه دی کنه بیت مر عملی ثابت کو ان شاء الله په دې کې مرز ټول دلته د خبرونی وخت هم پات ورسېدی ک په یو څو ټکو کې زموږ ګرانو کتونکو ته ډیر شایسته پیغام وړاندې کینو ډیر مننه به پیغام اسیم پیغام دی یقینا ار خبره پیغام دی خو بیا چونکه خبر دا اخری خبره چې ولادت شوز تعلیم پاکله هغه یقینا ډیر ضروری و نو زما ټول پښتنو مسلمانانو ته مشرانو ته کشرانو ته اخرنی پیغام دادی چې د شوز تعلیم هغه بالکل په اسلام کې ډیر غټ اهمیت ورکول سوی دی لیکن چې د اسلام د آداب او شرایط په لحاظ سي هغه زموږ احساسو د پاره د هر خیرونو د هر شیګونو د هر خوشحالي ان شاء الله مستاسو هغه نتیجه راکړي او کچيري هغه آداب نس لحاظ نو بیا د قسمه قسم لکه وسم باسي غرب چې کوم کافران دي دغه هغه دغه دغه کې شهر کوم جنسي تیاریانی دي او قسمه قسم پتنی دی هغه خپل دی اقرار کوي چې دا موږ دا لحاظ کړی نو دا مشکلات موږ وینو خو اسلام هغه واحد دین دی چې هغه د ټولو مشکلاتو د ټولو مشکلات سره سره هغه د تعلیم لار شو د شولې ده الله تعالی دې موږ عمل په کول په توفیق راکړي ډیر مننه یو جهان مننه فرید صاحب جی ګرانو کتونکو دا فرید صاحب ماشاءالله ډیر شسته مجلس تاسو وړاندې کوي علمی او د حدیثو د قران د آیتونو په حوالو سره د علم بخبرول کی ډیر شستا مدلل لباس وکي او دا هله موږ لرو ان شاء الله د خپل ګرانو کتونکو سره تاسو ښه چې تاسو بخپل په بچانو باندې په خواندو باندې په خپل ماشومان باندې علم ضرور حاصلوي ولې چې دا وخت و دې کام ته د علم ضرورت نه کې د توپک دور تیر سو اوس د علم ضرورت دی بای چې موږ د نړۍ سره سم وجه په وجه روان سو نو تر بل خبرونی پوری ما زړګی له خیل تراک اجازه و سلام د الله په امان